دا اور چې زی په زی مې پښتونخوا اخیستی دی، په دې پسې لتکې ټولې دنیا اخیستی دی. حجرې پکې سوځېږي، جوماتونه پکې سوځي، د قوم د پښتنو مې وجودونه پکې سوځي. ګیله د چا نه وکړم آهونه مې څوک واوري، د پیغلو ماشومانو اندامونه پکې سوځي. بل اور هم په لمدو جامو کې ما اخیستی دی، په دې پسې لتکې ټولې دنیا اخیستی دی. دا اور چې زی په زی مې پښتونخوا اخیستی دی. ډېر ښه ځواب. روغ سوات یې راله وران کړو، پېښور یې راله وران کړو. روغ سوات یې راله وران کړو، پېښور یې راله وران کړو. کابل په وینو سور دی، خړ خیبر یې راله وران کړو. خبر نه یم چې ولې زه په څه ګناه قتلېږم، وانا وزیرستان ښه په هنر یې راله وران کړو. ټوپک نن په پښتون پسې هر چا اخیستی دی، په دې پسې لتکې ټولې دنیا اخیستی دی. دا اور چې زی په زی مې پښتونخوا اخیستی دی، په دې پسې لتکې ټولې دنیا اخیستی دی. موسی لکه یوازې په زرګونو فرعونیان دي، ملګري ورسره ټول د وختونو دلالان دي. د وینو په بازار کې په درنه بیه خرڅېږم، لا خاندي تماشه کوي زما داسې رهبران دي. د وینو په بازار کې په درنه بیه خرڅېږم، لا خاندي تماشه کړي زما داسې رهبران دي. قیمت نن په سر باندې زما اخیستی دی، په دې پسې لتکې ټولې دنیا اخیستی دی. دا اور چې زی په زی مې پښتونخوا اخیستی دی. بل هیڅ غرض یې نشته، پښتانه ختمول غواړي، اغیار په هر هنر په بېدردۍ مې وجل غواړي. زما د تن په وینو سوو غوښو ماړه نه شو، اوس دوی زما د پیغلو څادرونه شلول غواړي. مونږ اور په لر او بر په څه ګناه اخیستی دی، په دې پسې لتکې ټولې دنیا اخیستی دی. تنها په هر میدان کې د دشمن سره جنګېږم، پښتون یم ملګرو زه د مرګ نه یریږم. زما په تړمو وینو او سرو وینو کې ګزران دی، د دین د پاک الله نه خو هر وخت قربانېږم. د دار په سر مې هم نوم د الله اخیستی دی، په دې پسې لتکې ټولې دنیا اخیستی دی. دا اور چې زی په زی مې پښتونخوا اخیستی دی. تپوس د چا نه وکړم کورونه مې ورانېږي، ګلونه ماشومان مو په بارودو کې سوځېږي. لاس پورته په ژړا کړم خدایه مددګار شي، پښتون به لا تر څو پورې په هر ځای کې قتلېږي. نن سوچ ځکه سحر رحیم الله اخیستی دی، په دې پسې لتکې ټولې دنیا اخیستی دی. دا اور چې زی په زی مې پښتونخوا اخیستی دی، دا اور چې زی په زی مې پښتونخوا اخیستی دی.